السلام علیکم، ویلکم ٹو زما کلے کوٹلی کلان فیس بک پیج اینڈ یوٹیوب چینل کے ٹول چی سن رہے ہوئے فینز دی آگے دا جی کم نین ہوں یا سلامونا پیش کو دوار خیر اس راز خوار طرف کوزی ما دے کلی نرہ کچھی بھی انہیں خوار طرف تا خوار کی جی کم نین دے شاکوٹ طرف تا جی کم لان دے خوار دے سائب تے آگا دے کی مویا موجود ہی برمنگم انگلینڈ نہ رغبی دی محمد اظہر خان نہ ایلڈر برادر سن ماسا ماسا محمد قدیر خان سن قدیر خان بازے میں شوق دی دو طرف سے چکن دے لون دے خوار کی دو تو چکار ویر کو اوتو سوال را اوتو سا ریکارڈن کو پخپل پی جڑے جمع کرے کو دکلان او یوٹیوب چینل مونے نو ډیره زبردست نظر ده بارونونه دی پیر ډیر وشو ماشاءالله الحمدلله اوس هم دغه دی وریځې دي درنې وریځې دي هوا پکې لګیا ده او دا ګیر چاپیره ده غرونه وینې ونې بوټي چې کوم دی خپل نیچرل حالات کې دي او دا د شاکوب طرف ته لاندې چې پاس کومه مویه مقبره ده په خونې پکې هغې نه لاندې طرف دی رانی وریز دی اوس اما دې چې څو مخ کې څو دې مخ کې څه قدم خلک دې بسې دا محمد کامران خان سناف محمد اصغر خان محمد ابرار خان سناف محمد اصغر خان او دا چې کوم دې محمد قدیر خان سناف محمد کبیر خان یا الکا السلام علیکم I have right now just got my face just got into that nice water and right now these are my two cousins called Kam and Ibra. He's son of his brother Han and we came here for I don't know today and we came to this and jump and everything well done carry on شبا شبا دو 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 اوز دو دکا دو دکا یو زل بیا دو زهیر دی پورا ری خواه شبا زهیر دو پکی ویا زهیر this is for you 3, 2, 1 او بل تایر دی پورا اوکا تایر دی پورا تایر this is for you تایر this is for you dad او شو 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 هریو لا this is for you mom and this is for you ishi او مو دې پر نه کې and this is for you shabib aka thank you very much and this is for you bashik aka ها کامران تا this is for you my bro کامران تا team
Yeah, bye. And that is thanks for the support for all of you. Our YouTube channel and subscribe. Our YouTube channel is Zamakala Kolikalan. Please, can you get like 9,000 likes? Oh. And 200,000 subscribers. I'm gonna do it on my hairpin. Oh, sir, you got an acha. Travis, that's your own. Huh? That's a good thing. And Ravoti would be the Shivi. The Kiria would be the movie video going outside. You can see what you have to do. I'm on the Takada recording. Hope you shower trip. د سينور ششه زیونه ته مو یتلو پکې او با دیکری او دې سره دا ده چې بس نن د ته دغه ریکارډ کوم امید لرم چې دا ویډیو به مو خوښه وي دا رواني وبدي د غره وبدي او دا بشکل چې کوم دا بارانونه حال یې وشو په دې جولای میاشت کې اوس خو آگست ده اوس نن 7 آگست 2018 او تیم تقریبا لس کام یولس بجې دي ماشپیشین ورته یای او پس بیا تقریبا ماشپیشین تا خبر نجدو دا بس موی روتی و تاست در ریکاردین کو امید دارو چه در ویدیو با مخاشوی او پا کلا گیا دا او طولو منوالو تا دیر دوا سلامونا چه سو کم موی روزایی و موی دا چینل و دا نیتورک خوشایی او طولو تا سپیشل دوا سلام مخی بسو نو ریکاردین دا سراو سه اوی خوی سیم پکی او کزا نگا سی مخی تیر شا پکی رو سا پکی مخی رو رسا شا با آسد او را گوڑی نمی نی او سورخی جو کنا شا با پالا وانا نبلا رسا پلا توڑی دی توڑو پلا ماسا داغا پاس چی کم دی نو دای مویا دی پخونی که که چی کم شکوخ مکبرا دا دا کبرون دی دا پاس و یا غین الان دی چی کم دا خوار دا و با بایی دی لگه دی دل دا که داری نگا مخامق دا چون ویل دی دیگو والا امنا جو ما هایو گن پاس چی کم دا نو مخامق شکوخ کلی دا شکوخ بارن دوت لا چی کم دا مزا شکوخ پایان کرسی پخونی که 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 مزا زان خوش نکلی که داروسا زو مخکی زو داروسا داروسا مخکی زو داروسا مخکی رسه مخکی don't داروسا غارول داروسا گیلن رول مخکی رسه مودا دی خوار پوزیشن به دغه سی وی جی کوله دا برونو نو وشی دی بشکل نو ټول طرف ته وبه خوري وری شي خوار گاډ واډ شي کوڑی موڑی دا غاټ واټ کوڑی پکې راوځي بس مو یاد غده میر سترگا پکی را سرگان دا شو سبیه رسی چی کم دا وریز وریز چالو او سم وریز چتا و دا تاسو کتل چی دا مخامخ چی کم دا دا رور دا دا شکوخ رور دا کم چی مو یاد اکدی ندائین دا گوڑی پا بانی سی رو سی اپلا دی پلکلو نا جرنل رور دا شکوخ We have right now almost arrived to the And we are lost. Getting this easy, but Cameron, this is his chicken, and this is going on live. He loves his chicken. Uh-huh. He didn't do the work for it. Oh, the chicken, you come then, or I'm not sure. Huh? Exactly. Oh, the chicken, then, or I'm not sure. The water, you got it? Yeah. Thank you, the water, you got it. Yeah, I love to check the water, you got it. Yeah. Get away, what? I'm going to walk next to you, shut up.
بس دغه د خیره د اسپاتول طرف ته چې کوم هغه دی هغې ته مې ورنږدې شو دا اوبه چې کوم دی نو سټیل دغه دی خواړه په شکل کې دغه دی رڼې رڼې اوبه بهېږي دا پوسې موږ د جرنل روډ دی په دې باندې دا ګوړي سي رسي مخکې به چې دا روډ به نه و نو ګوړي به په دې خواړ کې ډېر په تکلیف سره چې کله به دغسې د بشاکول برونونه وشو نو د خواړ پوزیشن به ډېر ګاډ واړو نو بیا به ډېر تکلیف و اوس چې کوم دی الحمدلله دا روډ چې کله نه هم جوړ شوی تکلیف یې موږ ختم دی او بس که لاندې خواړم روان وي اوبه روانې وي نو موږ ته پرابلم نه وي پاس په روډ باندې ګوړي سي رسي مخکې خیژو که نه دا اینه دا پاس د اسپتال دی نیرو پکې دغه دی سترګه راڅرګنده شوه ځوانې وشوید اوس بیا رسې باران هم وشو وریز هم وه بس تاسو دا ویډیو ګورئ موږ دی ون اینډ اونلی فیسبوک پیج زما کلی کورتي که نه یوټیوب چینل باندې دې نه مخکې مو پکې لایو ریکارډنګ وکړو تقریبا ګینټه ریکارډنګ مې کړی دی عام تاسو کتل شي موږ په پیج روسا مړه څه چیغې وایې روسا دا اوس ښه ستړي دي دې ته مې تقریبا ګینټه چا کار ویر کړو اوس بس دغه دی کلي طرف ته واپسي کوو دی مې نن راکوز کړي وو د زما ویرونه دي چوټي راوړي د کلي ته هله روسا روسا ودروامو ما دا مخامخ پاس چې کوم دی نو شاکوټ بالا کړی دی زه د اسپاتول سره نږدې موږ روان یو لاندې خواړ کې چې کوم اسپاتول دی روسا ستا موسم دی نن ریز ډېره ماشاءالله شا تېره شوه زبردست موسم دی هوا پکې لګیا ده او باران هم شوی دی حالانکه دا دوې درې ورځې بیا ګرمي ډېره زیاته شوې وه په دې اوګست کې شروع شوې وه دا میاشت دغه پاس اسپاتول دی وایي هغې ته رالاندې په دې خواړ کې موږ روان یو ستړی شوې ډېر وګرځېدې بس که نه دلته هېڅ ستړی یم مخکې مخکې راځه دلته اوبه کاندې دي مخکې روسا روسا مخکې روسې په ډېره تو پکې خبرې ونه کړې ښه بیا پکې اوبه شوه You don't even have to get out of here, do you want? No, go recording the dog after you're sleeping. Oh, look at that. Assalamualaikum. I'm so tired from all this shit. And now, we are right now heading for Hamburg. We just need to get me. You're a student of Uber attack. You're a student of Uber attack. You're a student of Uber attack. Ocho,
وچا شو بس وچا وچا شكرا قبل انا مخي لولو ها زي شبي لو فرين اسي اسي اخيري والو تاو اوجو شبا تا كايغا This is for all of you. No. Thank you very much, Zara. Let's go. Zero C. What's that, Kamran? Kamran, come. Look where everyone is. Ibra! Musa, مخي غورا. ها بس دا ویډیو ګوره و دا د بشکول چې کوم دی برونون سیزن تیر شو په دې کړي کې نه یاغه ریزلټ دا دی وو په شکل کې چې کوم نه دا په دې خوړ کې دا وو به ای او برنی دی شی زبردستي خو دې پیر دین دی خوړ پوزیشن چې تاسو ګوره نو پاته به ته ودی چې کله خوړ وو دینو یاغه به او یو وو طرف نه وی اړ سالور وړو طرف ته چې کوم نه نو هر طرف ته وو به وځي دین دا وو به ګیر چاپیرا دا د خوړ په شکل کې وتی اخیری چې کوم نه دا یو ټریک پکې جوړ دی په دغه کې دا وو به بای جی لګی دی اته زه چې کوم دی وو فلووی فلډ وی اتیر شي دا چې کوم لکه هغه ولا پوت شي نو هغه به دا اخیری ټریک دی وو چې وځي دا اوس خیر نه وو دی دا به سټه ما پوری به دا وی روچت کا روچت کا شبا مو خو مخ پول ده پول تا بس پر نجدو یو میگه مرحوم عالم بابا بریج حالی برانونه چی کم تیر شونه یقی پا وجه دا غرونه ما باد شو دقل ونی بوتی اخپل نیش را للات که تک شنه رنگ شهی اخپل دیر از بردست ویو ده دستا د خوړ کې تاسو کتل شئ چې دا غړ غړ کوړي دی نه دا دا اوبه چې کوم نروړي اوس د هغه نه سلایډینګ وشي را وغورځي شي خوړ پوزیشن یې ډېر ګاډ واټ کړی دی لاره پکې داسې خوښ نشته دی کې چې ټریکټر وګرځي مخکې صبح ټریکټر چې وګرځي نو بیا به ای ګورو دې په اوره سره ټریک باندې کې جوړ شي لار به جوړ شي څو کنا مخ کې راسه میلوړې مرسه دی نه آلته کې څو مخ کې و ټریکټر کې څنګه سي پهلوانه مزغو دې کور پرې شو جوړې پهلوانه ټریکټر کې څنګه سي اې دې نه مخ کې مو ریکارډینګ کړه دې په خپل پیج او ائیډی زما کلی کوټی ګلان او یوټیوب چینل باندې ا ویډیو هم تاسو کتل شي ا تقریبا یو غنټه ریکارډینګ ده اج کوم نه مو یاده غی پول نه ریکارډینګ شروع کړو بلکې پول نه نه پوسې کړی نه ریکارډینګ مو یو شروع کړو او اخیری شاپوټ حدود ته چې کوم خوړ دی یال تک مو یو وتی هغه دې پوره مو ده یو غنټه ریکارډینګ کړل اوس مو یو سی کړي دا کړي دي مو را و سی مو کړي کړي ته تر ته اوس سو او دې پرونو نه چې کوم دا مو وختي ویډیو کې مده غزه شی له دې پرونو نو دې روټ ته دم رنګ سون وی کړی چې دا دا دې کوم دا دوګي وادي اټول چې کوم دا نه ورزيدي دی اوس مو دې بیا کور شو دې کتل چې دونه بیا کور چولې دا ټول ځای ورنوله ودی برونو او دې روټ ته خاطر راو اوس په باندې بیا کور شروع دی ان شاء الله ډیر زر ودو چې کوم نه نو دا کوم به خلاص ما یو دا مخامخ ټول دی بس مو یې خیر سره خوړ کی چې کوم کدی طرف ته وبسې ټریپ
دغه اینډ کیږي او دوله کیږي زه پکې اخیری دا وبو ما خړه وشو به اوچت کا صحیح دی کنه اوچت کا ډک کنه مانا تروڑا ڈرٹی نا انسان روڑا ویلی ڈرٹی دی دو گرا سپو اوگو دی روش اللہ تی پکی ماو ہے بے اوگو خڑی جی حال تا ادرا لوندے لوندے ادرا آغازے کی ادرا دے دیکھی دا غازے کی او کشا کشا دا غدا رڑاکا زا رڑاکا سار سار رڑاکا ساچا اوگو شوا دا دے دیکھی دا دی ٹیکا درانو زون تا دا ڈانڈ جوڑ کڑے پورا دی میٹریل دی سیمٹ و بوجرے دی پورا دلتا کی دے پہ بونی مشین ہو دنگی وہ پیدا ہو وہ چی کم دینا دقا کار چی کم لگیا دا پتا دے کہ دے وہ پیدا ہو بیستی مولئی بس بویا چی کم دے اس روانی دے خیر اس راو بس امید لرم چی دا ویڈیو بتا سو خوشکڑی بھی اور بیا بدے خیر اس را بد نوی کنیم سر بیا زیری دور ڈانڈ دے زون دے چور کرے دے نن مدد تا کمپلیٹ ویڈیو دے خوارو کلا نلان دے موش دقا دے رو تو مخامخ دے موش کل وطن چکوٹلی گلان اور سر آپ سدی خانہ دپل چی گم دے دبا روڈ دے اور سر آپ مختے کری طرف تھا دبا چی گم دے نو ویلج کوٹلی خور طرف تھا دے دے پورا ویلج کوٹلی خور دے پورا پی ٹی آئی گورنمنٹ الیکشن نہ مخ کی دو آغای چی گم دے دو پیلری پول دے پورا درو دی دی وہ بیت چو گے چی الیکشن رنیج دو شونو پا دو باندے بیا پین ہو لگی پا ممبرانو باندے چی تاسو بنور ترقیاتی کورونا لگوی ان شاء اللہ دیر بار بند پروجیکٹ چھ کون دے پول والا دے بریج والا دے بعد بس کو شروع کی چھ کلا دے آغا او کی حل فوری او تو دی ممبران پی ٹی آئی گورنمنٹ او چراٹ مانے چھ گون دے نو لڑی دی دی پلا دی اوبو دار اگ دمانے لگی دی موی دی کلی طرف نه کوم وبا دمر نشتا ده لا کوم ده دی کولی غره طرف نه بختي طرف نه دا کوم دی خوړو وبا تاسو ودی ده دغه طرف نه کوم ده اوبر روانه ده او دی پلی موی طرف نه نشتا تاسو کتل شي خوړ چې کوم ده وچته خو مخ نو وی طرف ده دون دی زابس قدیر اخری سلامو کا بعد جب ویڈیو بند السلام علیکم بس ټول تا په پم پم خاشا او کا بای بای او کا بای بای او سی یو نیکسټ ټایم ویلی جز ته ډیر سړی کنا بای آی ام سو تایرډ آف یو لایک ام گونه گو سلیپ هیر او بس ټول ته چې ویډیو لایک کې شیر کې نور ملګرو سره پلیز لایک اٹ شیر اٹ اول اول یور فرندز او جس do something with it don't dislike it just like it super like it thanks for the support apa ki ibrara sawaya kamrana bad bye ban ku bye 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 uka bye goodbye oh da gas stare na do apa ki waya goodbye assalamu alaikum allah hafiz بس دا مو ویرونه دی او ما سره دی او بس چکری ویر کوو بده کری وطن کې کری نه بهار خپل دی پلا او بس یې شې انجوای کوي خپل چوټي دا غلې تیری او ټول زه مو یې درم نه ډېر دا سلامونه ان شاء الله بل نوی کلیپ سره به حاضرې جوړې خیر سره اجازه غوړو الله حافظ الله پامونه